افغانستان او د سیمې بیلابیل خوندور خواړه درته برابروو. د ټولنې د مشهورو سیرو د ژوند له کیسو مو خبروو. موږ تاسو ته بیلابیل خواړه تیاروو تر څو ستاسو د پخلي ستونزې حل شي. د خوندورو خواړو تر څنګ تاسو ته د موسکا شیبې جوړوو. پخلی یک شنبه او پنج شنبه د شپې شپږ او دېرش دقیقې.